الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم صدق الله العلي العظيم. محترم و عزتمنو په کندوز کې پر یو جلسه باندې بمبار سوی دي هغه تنکي حافظان ماشومان پکې شهیدان سوي دي چې کله په خبر سویم یقینا زړه مې ډېر پریشان او په غمجن دی چې آخر دا مسلمانان به کله په هوش کې راځي کله به د دې عقل او دماغ خلاصي شي چې کفار امن نه غواړي د مسلمانانو په ملکونو کې کفار خوشحالي نه غواړي کفار دا نه غواړي چې مسلمانان سره یو سي مسلمانان سره ورونه سي ځکه هغه د مسلمانانو په بې سکوني کې خپل سکون لټوي هغه د مسلمانانو په جنگ کې خپل امن لټوي هغه د مسلمانانو په بدامني کې خپل امن لټوي هغه د مسلمانانو په پریشانی کې خپل خوشحالي لټوي دغه ظالمان چې دا تنکي حافظان شهیدان کړه آیا د دې سره څه مشنان ورسره ول دا ماشومان خو د مشن په اخستلو باندې هم نه پوهېدل دوی خو په سینو کې خپل د الله کلام محفوظه کړی دوی خو قرآن زده کړی دوی خو د خپل رب العالمین کلام زده کړی د دوی په لاس کې خو د الله کلام دا دوی ولې شهیدان کړه پر دوی ولې بمبار وکړي دوی ته خو هم مندې کور په انتظار وي چې نن زموږ بچان د قرآن دستار فضیلت کوي د دوی دپاره به غاړګۍ هارونه اخیستې ول د دوی خوندې به راغلې وې د دوی قریبانې به راغلې وې چې نن د ده و مور ته مبارکي ورکړي سپینې جامې په اغوستې وې سپینې لنګوټې ورتړلې وې لیکن تا هغه په سرو وینو کې ور واستول تا د هغو سپینې جامې په وینو ولړلې تا هغه خلک چې د دغه ماشومانو د حوصله افزایي دپاره راجمع سوي ول چې د دوی په لاسونو کې صرف قرآن و د دې په سینو کې قرآن مجید و تا پر هغو باندې بمبار وکړ د دې څه دا معلومه سوه چې ته امن نه غواړې ته سکون نه غواړې دا مسلمانان سره اخته کوي دا د مسلمانانو جذبات راپروي دا د مسلمانانو زړونه ورزخموي دا مسلمانان پر بل مسلمانانو باندې وهي دا ماشومان خو لاړو جنت ته اوس به خوشحال هلته ګرځي ځکه د قرآن مجید ویونکي ول د قرآن مجید د ستار فضیلت په وخت کې شهیدان سوله ظالمه ته به څه کوې ته به څنګه بچاویږي دا د دنیا څو ورځې ژوندون خو به تیر سي دا دنیا خو فاني ده دنیا خو د سکندر اعظم سره هم وفا نه وکړه چې پر ټوله دنیا یې قبضه وه دنیا خو د هټلر سره هم وفا نه وکړه چې په لکونو انسانان یې ووژل دنیا یو ظالم هم نه دی پرېښی ته به هم هغه تورې تیارې ته ورځې چې هغه تورې تیارې نن پر دا ماشومانو به روڼا وي پر تا به توره تیاره وي ته به هم هغه رب ته ورځې د کم رب کلام چې د دوی په سینو کې و د کم رب کلام د پاره چې دی را جمع سوي وله ته به هم د هغو مخ ته ورځې جواب ورکوې ولې سوچ و فکر نه کوي ایا تا په دې باندې بمبار وکړي چې دلته ولې ډمې ډمان نه جوړېدل تا پر دې بمبار وکړي چې دا ولې کلیسا نه ده چې صلیب تولید کړي دلته عیسایان جوړ سي تا په دې باندې بمبار وکړي چې دلته ولې هغه روشنخیاله طبقه نه تیارېږي چې د قرآن څه لرې وي د قرآن و احکامو ته د ډبرو زمانه ووایي د کاڼو زمانه ووایي په دې باندې تا بمبار وکړي چې دلته ولې هغه طبقه نه تیارېږي چې نن سبا په خپله لاره کې د قرآن احکامات د دین خبرې رکاوټ وګڼي په دغه وجه تا پر دې باندې بمبار وکړي دا چې شهیدان کله د مسلمانانو زړونه دې زخمي کړه د مسلمانانو د زړونو څه دي وینې راتوی کړي د مسلمانانو مندې دې وژړولې د مسلمانانو پلرونه دې وژړلول د هر مسلمان نن سترګې په اوښکو ډکې دي ظالمه ستا د دې عمل د وجې سره زه دې مسلمانانو ته وایم چې مسلمانانو سره یو سي یو موټی سي دا کفار زموږ خوشحالي نه غواړي زموږ سکون نه غواړي در څو چې کفار زموږ په منځ کې وي در څو چې زموږ په چارو کې د کفار لاس وي د امن تمنا به نه کوي د سکون تمنا به نه کوي د یووالي د ورورګلوۍ تمه به نه کوي ځکه د مسلمانانو امن د کفارو دپاره سخت پیغام دی د مسلمانانو یووالی د کفارو دپاره یو سخته ګنټې ده نو کفار نه غواړي چې مسلمان سره یو سي مسلمان سره موټی سي نو عزتمنو په خپل میانځ کې اتحاد او اتفاق راولي په خپل میانځ کې ورورولي راولي په خپل میانځ کې یو د بل لاس سره ورکړي چې دغه کفار مختورن زموږ د خارو او زموږ د مځکو څخه ووځي زموږ د چارو څخه لاسونه واخلي الله جل جلاله فرمایي چې تاسو اختلاف مه سره کوئ
تاسې په خپل اپس کې بې اتفاقي مه کوئ ځکه ستاسې روب او دبدبه به ختم سي. نو که چیرې موږ اتحاد او اتفاق نه کوو، موږ ورورولي نه سره راولو، موږ یو بل ته لاس نه سره ورکوو، نو دغسې به مې د کوره جنازې وځي، دغسې به مې پر مدرسو باندې بمبار شروع وي، دغسې به مې پر مسجدانو بمبار شروع وي، دغسې به ماشومان په خارو اوړې را اوړي، دغسې به مندې په ژړا وي، دغسې به پلرونه په ژړا وي، تر څو چې موږ یو د بل سره لاس ورنه کړو، یو د بل سره اتحاد ونه کړو، یو د بل په مرګونو مې خوا بده نه کړه، دغه ظالم قوتونه ته یو سخت جواب ورنه کړو، دغسې به په ژړا یو، دغسې به مې سترګې پر ځای د اوښکو وینې تویې وي، دغسې به مې زړونه غمجن وي. الله دې وکړي چې مسلمانان راپورته سي، مسلمانان په هوش کې راسي، مسلمانان یو د بل ملاتړ سي، دغه کفارو ظالمانو ته یو سخت جواب ورکړي چې د مسلمانانو امن سکون نه غواړي، د مسلمانانو خوشحالي نه غواړي، د مسلمانانو ورورګلوي نه غواړي. نو زه تاسو ته وایم محترمو چې کوم مسلمانان د شپې په تهجدو کې دي، د مسلمانانو د یووالي دپاره دې دعاګانې وکړي. کوم مسلمانان چې په عمره کې د بیت الله شریف یو مخ ته دې ودرېږي و خپل رب ته دې زارۍ وکړي چې یا الله د مسلمانانو په منځ کې اتحاد او اتفاق راولې، د مسلمانانو د منځ څخه انتشار بې اتفاقي لرې کې، مسلمانانو ته هغه قوت ورکړي کم قوت سره چې د کفار نیس و نابود کړه، کم قوت سره چې د کفارو کلیساوې په لړزانه وې، په کم قوت سره چې د کفارو مندرونه په لړزانه وله. یا الله مسلمانانو ته هغه قوت ورکړي، یا الله په مسلمانانو کې یو د بل د خوابدي په یو بل د غمکن کېدو جذبه پیدا کړي. آمین آمین آمین. د مولوي عبدالرحمن صمیم صاحب د نشراتو څخه منتخبي ویناوي. أنا من بوابة الأقصى أقلتني خطايا، في فمي أخبار قومي وبأحشائي أسايا، بعد العهد بحرمي فغدا ضمن الحكايا، وغدا القدس كتابا غائرا بين الزوايا، وغدت أشلاء قومي في البراويز هدايا، إن يكن في العين دمعي فبأحشاء الشظايا، من لنا إن ماتت الآمال في ليل الرزايا، من لأنات الثكالى، من لدمعات الصبايا، قد أطلناها نداءات فكم يا بعد يا بيد أننا ما رأينا منكم غير التحايا.